الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد مولانا کمزے پورے بحث سے دیجے پورے بحث سے اغا تشریح حدیث پہ اعتبار دا عدد دروات او مؤلف فیہی کے بحث کے دا او اس تشریح الحدیث پہ اعتبار وصف الروات تشریح الحدیث پہ اعتبار وصف الروات والحديث بهذا الاعتبار على 4 أقسام من الصحيح لذاته والصحيح لغيره والحسن لذاته والحسن لغيره حدیث پہ اعتبار دا وصف دا روات سر پر سلور قسم رہے صحیح لذاته صحیح لغیره حسن لذاته حسن لغيره فالصحيح لذاته هو ما رواه العادل الضابط هو ما رواه العادل الضابط هو ما رواه العادل الضابط عن مثله متصل السند غير معلل ولا شذوذ هو ما رواه العادل الضابط حدیث صحیح لذاته دیتا ہوئی هو ما رواه العادل چاگا عادل ضابط را نقل کردیں عن مثله دخل مثلنا او متصل السندی او غیر معلل ولا شذوذ نپک علتی و نشازی نو دیتا سویلے کی گئیں حدیث صحیح لذاتی في هذا التعريف قيودات 4 هو ما رواه العادل الضابط الثالث عن مثله يعني إذا كان راويا للروايات عن غيره فالغير هكذا أيضا متصف بالعدالة والضبط متصل السند 4 غير معلل ولا شذوذ يعني قيودات 6 سو قيودات دي یودا چی دا دی روایت پہ کڑے ماروا عادل کس پر روایت کے لئے یو دویم آغا کس پر ضابطی دوا درائم کس پر دیسی چاہدہ چانا روایت ذکر کئینو مروی عنہو بہم عادل و ضابطی او سلورم خبر ادارا چی متصل السند وی او پینزم خبر ادارا چی پکی بسی شینے علت بنوی او شپگم خبر ادارا چه شاذ بنوی فالقیودات 6 عادل ستوی هو ما رواه العادل عادل آغا کستوی چه ارتکاب دا کبائر نکے گناہ نکے گناہور نکے العادل ما اذا اجتنب الكبائر ومن أعمال الفسق متمسكا بالأعمال ويترك النواهي فهذا هو العدل الضبط على قسمين ضبط الصدر وضبط الكتابة أما ضبط الحفظ متى أراد
أن يقرأ ما في صدره فهو قادر، فهذا هو ضبط الصدر. إذا قيل له اقرأ ما في صدرك فإن كان قادرا على التلفظ به والخروج إلى الخارج فهو ضبط الصدر. ضبط الصدر دیتا وی چی کلو تو ویلیشی تو وایا چی ویلیش ضابط. او ضبط الكتابت ضبط الصدر دے یو ضبط السیشے دے. ضبط الكتابت ما غره چا کم د لیکلی نو د هغه لیکلو په ویلو قادری په یاد د هغه لیکلو په ویلو سیشے قادر. هو ما رواه العادل الضابط. عن مثله يعني الراوي بنفسه مشتمل على العدالة والضبط، لكن أن المروي عنه ينبغي أن يكون هو أيضا متصفا بالصفتين أي العدل والضبط. پخپله ما شاء الله دے خودم را کار دے چې چانه را نقل کړي هغه عادل پکار دے او هغه څه پکار دے ضابط. متصل السند يعني لم يكن في السند انقطاع، چې انقطاع پکې نه بس مرفوع متصلی. سلو او غير معلل ولا شذوذ. ينبغي أن يكون في هذا الحديث ترك التعليل، يعني لم يكن مشتملا على العلة. العلة عبارة عن القدح الخفي، عن الضعف الخفي الذي يفهم المهر كالبخاري والنسائي والدار القطني. اغا علت خفی توي او قادح شي توي قدح توي په حدیث کې سي چې په هغه باندې سوق پويږي ماهرین بخاری دے نسائی دے دی ور باندې پوهیږي پای سوق پوهیږي بخاری ور باندې پوهیږي او په هغه باندې سوق پوهیږي نسائی. دار قطنی قد تدلیس مثلا یوزے کی تدلیس کا یو کس اگر تدلیس دی تو آئی کنا چی ان یتلفظ بالحدیث ویظهر لغیره بأني سمعت من فلان والحال أنه لم يسمع، يذكر الحديث بالسياق التي تدل على السمع والحال أنه ليس يسمع. تدلیس دی توي چې یو کس داسي خبر ذکر کوي لکه وی اخبرني حدثني داسي ذکر کوي چې داغه سیا التي تحتمل السماع چې هغه احتمال د چا لري او سماع نوي سماع نوي شي او د څه کوي شذوذ شاذ دیتا وای چې ثقه او سقنا مخالفت کوي يخالف الثقه عن الاوثق. یو ثقه د چا مخالفت کوي د اوثق نو دیتا سوي لیکيږي دیتا وای شذوذ. دې کلاس په سخاری سے برازي نرازي يخالف الثقة عن من هو أوثق منه فهو شاذ، فالحديث شاذ. فهمتم؟ الحمد لله.
फलहदीस सहीह इबारतुन अन मा रवाहुल आदिल अज़्ज़ाबितु अन मुत्तसिल सनद गैरो मुअल्ललिन वला फहादा हुवल हदीस सहीह लिज़ातिही। सही लिगैरिही इज़ा कान अर्रावी खफीफ अल-अदाला व खफीफ अज़्ज़ब्त औ खफीफ अज़्ज़ब्त व तकून अल-अवसाफ अल-बाक़िया अला हालिही। इज़ा कान हाज़ा अल-हदीस मुअय्यदन बिद-दलाइल अल-उख़र फहुव हदीसन सहीहुन लिगैरिही। कला याद से वागा प्रेदा सही लिगैरिही प्रेदा कला का यौ कस खफीफ ज़ब्त यौ कस खफीफ अल-अदालत न दगा हदीस हसन लिज़ातिही दे सदे खो कला का दा से दलाइल मौजूद शू चिदा खिफ़्फ़त अल-ज़ब्त او خفة العدالة سكل ركا قالت سوركا خفة الضبط او خفة العدالة سكا ركا ندي حديث تمام وايو چدا فهذا حديثنا صحيحنا فهذا حديثنا صحيحنا لغيره ده حديث सही लगे। खत्म शो खबर न सो हदीस मंगाओ पेजंदा दरे सही लिज़ातिही सहीह हसन लिज़ातिही सहीहा व इज़ा कान अर्रावी मादूम अज़्ज़ब्त أو معدوم العدالة وقوي حديثه بطرق أخر فهذا هو الحديث الحسن لغيره حسنا لغيره أي بغير من القرائن والدلائل التي تدل على صحته والحال أن راويه معدوم الضبط أو معدوم العدالة. نو حدیث بسوق اسمه شو ان کے 4 اقسام ہو گئے باعتبار وصف الروات کے. اگر راوی عادل ضابط ہو جس سے روایت کر رہا ہوں وہ بھی اسی طرح کے پہ ہو, متصل السند بھی ہو, علت قادحہ خفیہ بھی نہ ہو اور اس کے ساتھ وہ شذوذ نہ ہو, صحیح حدیث صحیح لذاتی اکثر پرچہ کے رائز. اگر راوی خفت ہو عدالت میں یا ضبط میں باقی شروط ویسے جیسے ہوں ویسے ہو جو پھیلے تو وہ حدیث حسن لذاتی ہی. اگر کسی قرائن کی بوجہ وہ مضبوط ہو جائے تو پھر صحیح لغیرہ. اگر راوی معدوم الضبط ہو او معدوم العدالہ یا معدوم الضبط ہو معدوم العدالت ہو اور اس کے ساتھ دیگر ادلہ موجود ہو, ان ادلہ کی بدولت ان ادلہ کی بدولت وہ تو پھر وہ حدیث حسن لغیرہ. فالاحادیث باعتبار وصف الروات وهذا الأقسام أقسام للحديث المقبول, يعني الحديث المقبول 4 أقسام: صحيح لذاته, صحيح لغيره, الحسن لذاته, الحسن لغيره.
والباقي مردود باقی وسی شی مردود باقی وسی شی گلابا او مردود باقی وسوی دیجه پور ورسیده کنه سخفا خو پکې نشته تاسو خود سیناسته لکه دا سګرانی خبري دا سخونه ده کنه الحمدلله د بحث د مؤلفنا فيه نزس شو مفارق بحث المؤلف ما اسم هذا الكتاب اسم هذا الكتاب الجامع الصحيح الجامع الصحيح لمسلم رحمه الله تعالى الجامع الصحيح لمسلم الجامع الصحيح لمسلم ففي هذا الاسم عليك زما د وجه مو خدای دا قبله کوم طرف ته ستاسو خو ته نه شاده نه مخه ده خو څه وایم خو مطلب دا دی که نه خو ښي طرف ته خو همده که نه نو زه خفه کېږم نه زه څه نه کېږم او والله که لږ خفه کېږم نه خو دومره کار دی چې تاسو د زړه نه ووایئ چې تاسو باندې د عربۍ کې دا سبق ښه لګي او که نه لګي ځان ته تکلیف ولې ورکوم دا خلګي نه نه زه په ډېر مضاف پکې مه مقدر کوه خو مطلب دا دی چې نو تاسو د الله اسم مبارک اوچتولی شئ چې چا ښه ده خدای دې خیر نو داسې تاسو احادیثو ته ناست یې نو بیا مطلب دا دی چې زه هم داسې نه چې احادیثو ته ناست یې دروغ موږ ووایو نو دا خو به ښه خبره نه وي که نه او څه له ووایو ما ته خو پکې تکلیف دی زه خوشحالېږم چې زما سره مور پلار ژبه ده چې ما ته پکې دومره اساني ده داسې خو نه ده خو دومره کار دی چې دغه رزه تاسو لپاره یم چې زه هم خدای پاکه دا دغه داسې او بیا تاسو خدا یو کار دی چې انشاءالله العزیز کوشش به دا کوئ چې خیر بیا پرچه لیکئ چې عربۍ کې ولیکئ او نو دغه دی وشي کمزوري دی شخپلو کې خبره ده کنه ضروری خو نه ده کنه او چې مطلب کوشش وا سنځه کې دایره لګه تنګ شي خیر دی اردو فارسی بل ځای تم سړی تلی شاس ضروری نه او دومره کار دی چې کوشش سړی لګي دې کې خبره راغونډيږي لګ تاسو مونږه لګه تجربه وشي کنه دغه کې ډیره زیاته راغونډيږي خبره د پښتو نه په اردو کې ډیره راغونډيږي او د اردو نه په عربی کې خبره ډیره راغونډيږي فما اسم هذا الكتاب يعني الآن نبحث في المؤلف الكتاب الأول ما اسم هذا الكتاب اسم هذا الكتاب الجامع الصحيح لمسلم ففي هذا الاسم دلالة أحدهما الجامع علم أنها مسلم جامع والثاني الصحيح يعني أنه التزم الأحاديث الصحاح من رسول الله صلى الله عليه وسلم الجامع الصحيح لمسلمين نمده نو الجامع ټکي پکې ذکر دي الصحیح ټکي پکې ذکر دي نو دا دواړه لفظونه په دې باندې دلالت کوي چې یو د جوامعونه دي او یو د صحاحونه د التزام د دې کړل چې زب صحیح احادیث ذکر کوم بس زب څه کوم فعلم من هذا الاسم أن الكتب باعتبار الأوصاف على أقسام عديدة على أقسام عديدة دينا دا معلومة شوي شيء مختلف أقسام دي كتابنا الأول الجوامع الثاني السنن الثالث
الثالث المفردات. الرابع الأجزاء. الخامس المزامين. السادس المستخرجات. السابع المستدركات. الثامن الغرائب. التاسع الأربعينات. نو دینه دا معلومه شو چې کتابونه ساقسامي. یو ته وی جوامع، یو ته ویل کېږي سنن، یو ته ویل کېږي مفردات، یو ته ویل کېږي اجزاء، یو ته ویل کېږي مضامین، یو ته ویل کېږي مستخرجات، یو ته مستدرکات، او دغه رنګ غرائب. داسې وته ویل کېږي. جوامع جمع جامع. الجوامع جمع الجامع، وهو كتاب مشتمل على 8 فنون. يعني أن الكتاب إذا كان مشتملا على 8 فنون فالكتاب الجامع. نحن نسميه بالجامع إذا كان مشتملا. فالكتب التي تشتمل على فنون 8 فهذه الكتب جوامع. الفنون 8: سير، آداب، تفسير وعقائد. سير، آداب، وتفسير وعقائد. فتن وأشراط. فتن أشراط أحكام ومناقب. فهذه هو الشروط 8. فالكتب التي تشتمل على الفنون 8 من السير ومن الآداب ومن التفسير والعقائد والفتن والأشراط والأحكام والمناقب فالكتب جوامع. ما المراد من السيرة؟ الأحوال التي كانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الغزوات. الأحوال التي كانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الغزوات وفي الأسفار في الأكناف والجوانب، فهذه يسمى بسير النبي صلى الله عليه وسلم، فداه بأبي وأمي 20,000 مرة. أما الآداب فهي عبارة عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وعاداته، ومن مكارم أخلاقه التي كانت خلق النبي صلى الله عليه وسلم مكارم الأخلاق. فالأخلاق على أقسام: حسن وأحسن ومكارم الأخلاق. الأخلاق الحسن إذا كان الإنسان تعدى إليك بالظلم، فإذا كان أنت منتقم منه فهو أخلاق حسن. قال الله عز وجل: وإن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، جزاء سيئة سيئة بمثلها. فهذه الأخلاق هو خلق حسن. أما الأخلاق الأحسن فهي عبارة: إذا كان الإنسان ظلمك
وتعدى إليك بالظلم إذا كنت أنت لا تسلم عليه فالأخلاق حسن، فالأخلاق حسن أحسن. أما مكارم الأخلاق فهي عبارة إذا كان الإنسان ظلمك وتعدى إليك بالظلم والهتك وغير ذلك من الأشياء وأنت تعفي عنه، لم يظلم عليه وتعفي عنه، فهو مكارم الأخلاق. فالعفو في مكارم الأخلاق. يعني نبينا صلى الله عليه وسلم مشرف، كان مشرفا على مكارم الأخلاق. فالآداب عبارة عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم، يعني عن آدابه وعن خلقه الذي يسمى بتهذيب الأخلاق وبتدبير المنزل وبالسياسة المدنية. آداب د چانا عبارت دي هغه د پیغمبر د اخلاق مبارکونه. زمونږ د پیغمبر اخلاق وسو قسمو پدري نه اخلاق وسوري پدري حسن احسن مکارم. حسن دي ته وای چې چار سره بد وکړو نو تو سره بد هغه مرکه زیات نه خې وکړو خکوا د دینه بر اخلاق احسن دي نو تو سره بد سره مکوا. دریم دا چې عفو سره مو عفو زمونږ پیغمبر پدي آداب سير آداب تفسير وعقائد تفسير. أنتم ما شاء الله تعرفون التفسير. ما المراد من التفسير؟ يعني في هذه الكتب بحث من مباحث ومشتمل على التفسير، على تفسير كتاب الله عز وجل، يسمى بكتاب التفسير. كتاب التفسير. الآن أبحث لك. يقول بعض العلماء أن التفسير في هذا الكتاب قليل، لهذا ليس هو من الجوامع، لأنه وإن كان مشتملا على التفسير لكن صفحتان 3 أو 4 قليل. لكن القول السيء في هذا المقام أن الشرط للجامع تفسير فقط ولو كان قليلا. اگر کسی شيء کم بس تفسيري اگر کسی شيء کمی خوشتے خو کنا. وعقائد. الأمر الرابع العقائد. يسمون العلماء بكتاب الإيمان، كالبخاري مشتمل كتاب الإيمان وباقي الكتب على كتاب الإيمان، هكذا مسلم وبعد المقدمة ومشتمل بكتاب الإيمان في الصفحة، يعني يشرح هو من الصفحة 94 كتاب الإيمان في صفحة 49 كتاب الإيمان، يعني هو مشتمل على كتاب الإيمان. هم دغرانجي فتن وأشراط. فتن اغا غټو ستوي، اغا فتنو ته ویل کیږي جنگونه دي وغیرہ وغیرہ د غټولو ته فتن وي، او اشراط ویل کیږي اغا وړو علامات ته د قیامت. احکام جمع د حکم د تاسو پیژنئ. احکام دا کتاب الصلاة الته احکامات ذکر کیږي، او مناقب هم تاسو ته معلوم دي. مناقب المناقب مناقب ابواب المناقب رست ذکر کیږي، بخاری کم ذکر کیږي، دی کم ذکر کیږي.
خلاصة الكلام على وجه ينكشف به المرام. هذا كتاب اسمه الجامع الصحيح. علم من الجامع أنه مشتمل على فنون 8 من السير والآداب والتفسير والعقائد والفتن والأشراط والأحكام والمناقب. فهذا كتاب جامع ما شاء الله. السنن ما يكون ترتيبه على ترتيب الفقهاء. سنن هغه کتابونو ته وایي چې د هغې داسې ترتیب یې ورکړی لکه د فقهاء کرامو چې کوم ترتیب کتاب الطهارت او فلان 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 دې ته ویل کېږي سنن، لکه ترمذي او نور کتاب. نو یو کتاب به سنن هم وي او جامع به هم وي. سنې به سنني جامع به نه، سنې به جامعي سنن به نه. درایم مفردات هغه کتابونه ته وایي التي رتب مؤلفه على ترتيب الشيوخ بحسب حروف الهجا. دیو شیخ نومي اوس الف پکې احمد نومېره، بل شیخ ته مثلا با پکې راځي، نو داسې هغه په دې ترتیب سره د خړې دي ته ویل کېږي مفردات. اول دا هغه شیخ چې الف پکې راځي، بیا هغه شیخ با پکې راځي، بیا هغه شیخ او بیا هغه شیخ چې الی اخره دې ته څه ویل کېږي. سلورم الاجزاء هغه کتابونو ته وایي چې د یوې مسلې حواله سره لیکل شي. عبدالحی و د کېږي براتانه غوړي څنګه لیکل شي کا جزء رفع الیدین للبخاری، دې ته ویل کېږي الاجزاء جمع شعر جز. هغه کتاب ته وایي الكتب التي تكتب على مسألة واحدة كجزء رفع اليدين للبخاري دې ته څه ویل کېږي الاجزاء. المزامین چې د یو قسم مضمون والا نږدې مضمون والا خبرې راجمع کړي وي، د دې سره المستخرجات او مستدرکات. دا بلک سوچ کوي، دا زیله ګران مستخرجات دیتا وای. یو محدث دی هغه یو حدیث په یو سند سره شکل ډیر نقل کړل. اوس یو دویم محدث دی دغه روایت په بل سند سره نقل کړل، دغه روایت په بل سند سره نقل کړل او ته وای چې یاره دا په بل سند سره کې دي، دیتا سوی مستخرجات. المستخرجات جمع المستخرج، وهو عبارة إذا كان المحدث أثبت الكلام بالسند أثبت المتن بالسند ويقول المحدث الآخر معي سند آخر يثبت به هذا الأمر هذا المتن، ليس هو السند بل هو سند آخر، يعني بالسند الآخر يثبت كلام السابق لكن بالسند الجديد والآخر. بس المستدرك مستدرک حاکم وغیرہ وہ اس کو کہا جاتا ہے کہ ایک محدث نے اپنے شروط کے مطابق ایک حدیث کو ذکر کیا ہو اور محدث آخر آ جائے اور وہ کہیں کہ
आपके शुरूत के मुताबिक दीगर अहादीस भी है जो आप छोड़ गए हैं, छोड़ चुके हैं, वो भी हैं, आपने छोड़ दिया। फर्क हो गया कि नहीं? यानी अल मुस्तदरक इज़ा कान अल मुहद्दिस अता बिल अहादीस बिशुरूतिही अल मुख्तस्सा अल्लती अक़ामहा वयजी बादहु मुहद्दिसन आखर वहुव यक़ूलु बितिल्का अश्शुरूत मअना अहादीस उखर तरक्तहा वयक्तुबु अल किताब बिशुरूत अल मुहद्दिस अल अव्वल। संग पोशो गोलाबा यो मुहद्दिस ते लका जमंग दा शासे ददस शुरूत ती दा शुरूत लेस अहादीस द सिकड़नी जिक्र कड़ी दी दाबल मुहद्दिस रागे वैदाता चकम शुरूत जिक्र कड़नी पदगा शुरूत सरा मशरूता पदगा शुरूत सरा नूर अहादीसम दी खुस्ता दा नजर ना अखवा पाती आवागा जिक्र किनो देता बसोई बिया मुस्तखरज का मुस्तदरक नो मुस्तखरज के गोरे आगा रिवायतुनो पयो सनद दबल सनद हम आगा जिक्र करनी मुस्तदरक के दग ने दी जिक्र करी दद शुरूत मुताबिक नूर। فهذا هو الفرق بين المستدرك وبين المستخرج। المستدرك جمع مستدركات واما المستخرج فجمعه المستخرجات. غرائب مسألة بديعة جديدة. المسائل الجديدة إذا تكتب عليها الكتب فهو يسمى بالغرائب، يسمى بالغرائب. هاي تسوي لكي غرائب. نو دا مسئلة الحمد لله سشش في ختمش ستړي شانتي شو يا بس وصلى الله تبارك وتعالى. دا